دي ونسيت زي ما انت استاذ رايان لا خبر بعيدك فاغا تنكي استاذ ارماني تكلت لي دنيا تاخر مين زرباني لك استاذ بچي وخز ناست او چي وي داكتر را ولي ويورا ولي وبدر او تو تري سي اخيري دا مڑي استري روان ووريوت او دي تپتي چي روان دنيا سب سار ما چلك نور پاتي شوية مزدوري دي کرده لگ نور پاتی شیوه پیسی مدیری جمع کرده دب بچی اخزا مور پلرتا تا مخامخ نیسی استاد پارسنی شی کولی ستا بس ارمانی لگا تنکی نیچه آگا تنکی دی کم ارمانی وستر اللہ موقع در کرده بیا پاگا تنکی گر ارمانو نا کار نکی ارمانو نا پاگا تنکی کار نکی پاگا تنکی بیا صرف سچی دی کڑی دا کپا کار رایسی سچی دی کڑی دی اگر پا کر دی دا ملک الموت او دا نور ملائک چو سر رزی دا پا خپر استرگو و موتا بیم ابا ناشنا منظری چی کل موتا دا ملک الموت وین او دی نور تنخ کاری اللہ وی کنا وظن انہو الفران خلق و خواب شاکی چی گوی چی دمگر را ولی ڈاکٹر را ولی قدت پتی چی دا وقت جدا کی دو دی لیکن جلتا دا ملائک لی دی ما تی عمرگری خبر کول علیم دی پاکستان کی وی زمان دا مور روزن کدن وزا وزا رخواه کی ناسو وی ما تلقین دا کلمی او دا خبومان پا اللہ من دا موتکو وی ما تیوی چی زوی دکا دی ولی دا کسانی ما تیوی چی دکا دی ولی ما آقا بسن اشنا وقتی چی کلم دا ملک الموت با خلو استرگوین و منگ تا پتا ہوئی لگی جی نور هر سخت ہوش بیاسنیشتی و پسی دنیا تا بیانیشتی